زما محترمو یو نوجوان مسجد نبوي په گیټ کې ناست دی زارو قطار سره جاړي ها عمر رضی الله عنه په مسجد باندې را داخلېدو چې دا نوجوان یې وکتو ورته وی ولې جاړي وی امیر المؤمنین ما نه ډېره غټه ګناه شوې چې ما به الله معاف کړي که به مې معاف نه کړي هغه عالمو ورته وی څه ګناه دې کړې لاس یې ونیولو رای وستو عمر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تینا تپوس کی اے عمر ولی جاړي و یا رسول الله د دې نوجوان جړه او جړولم وی تعالی کولی جاړي وی چې ما نه ډیره غټه ګناه شوې ده وی څومره ګناه بدر نشوي وی ډیره غټه شوي وی د الله د عرش نه غټه ګناه وی او د الله د عرش نه غټه ګناه بیا اخره کې وته وی الله رسول وته فرمای د الله د ذات نه غټه ګناه وی نه د الله د ذات نه غټه ګناه ده وی ځا الله چې څنګه لوی دی ستاسو لوی ګناه به معاف کړي ستاسو لوی وای ګناه دې سکړي دا غي په کلی وطن کې زما محترمو یو حسینه جنۍ وه هغه وفات شوه چې کله یې قبر کې کېښوسته زما محترمو حالانکې وایي زه کفنچور یم وایي ما د دې مړو نه کفنونه پټول خو چې د دې جنۍ قبر مې راکولاو کو دا دومره ښایسته وه چې ما ترې نه کفن راوچت کو را روان شوم شیطان راغی شیطان زموږ دشمن دی که نه دی دی که نه دی دی که نه دی شیطان الله ته قسم کړی بندگان به درله ګمراه کوم ستا په ذات مې دې قسم وي بندگان به درله ګمراه کوم برنه برازم خطنه برازم خی سیډ نه ګد سیډ نه بندگان بدر لګم راکوم حتی چې یو بم جنت تطلو والا پاتې نشي الله وته فرمای اے شیطانا زما دې په خپل ربوبیت باندې قسم وي زما دې په خپل لوی شان باندې قسم وي زما دې په اوچتې مرتبه باندې قسم وي زما بنده دې زمکه نه اسمانه پورې ټوله خلا ګناه نه ډکه کی یو ځل ما ته په اخلاص سره اے الله ما معاف کا اے شیطان زبورته ټول ګناهونه معاف کا هغه الله په من غیرت کړی دی زما محترمو نوجوان ورته وی یا رسول الله وی دغه ټیم کې شیطان راغی او زه ور واپس کما او هغه زنانه سره په قبر کې بدکاری وکړه الله اکبر وی هغه زنانه راته ګویا نه شوه چې ای بدبخته خپلوانو ما ته غسل راکړو پاک صفایي کما او په دې قبر کې کېښوستمه دلته هم درنه خلاصه نه ومه دلته به زه به سبا د قیامت پر ورځ د جنابت په حالاتو کې د الله مخې ته ودرېږم ای ظالمه زما محترمو الله رسول دا ټوله واقع د نوجوان اوري سترګو مبارکو کې اوښکې راغی رنګ مبارک تک سور شو او د نوجوان ته ګزار ورکوي پاسه تا الله نه معاف کوي تا الله وی شړو د خپل در نه وشړو زما محترم هغه نوجوان لاړې په یو ځنګل کې پروت دی زارو قطار سره جاړي چې ای الله ما نه ډېره سنګینه ګناه شوې ای الله سبا د قیامت په ورځ د جهنم اور زه نشم برداشت کولی ما لکه سزا راکې دنیا کې راکا یا کتا زما دا توبه قبول کړي په دې باندې محمد رسول الله خبردار کا صحابه به خبردار کا چې ما سره نفرت کم شي جبرائیل راغی اوه قدردان الله دې زمونږ استاد مهربان الله زبردست الله قوت والا الله طاقت والا الله څومره مینه کوي موتا سره یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم هغه کریم رحیم رب طرف ته ولې ناراضي ته دا لاسونه ولې ما طرف ته نه اوچتې مخلوق ته په سوال باندې ستړی شوي مخلوق نه په غوښتو کې شرم دی الله نه په غوښتو کې عزت دی زما محترمو جناب محمد رسول الله تشریف فرما دے جبرائیل راغی السلام علیک یا رسول الله سلام نه بعد تپوس گئی الله تپوسونه کړي نبی علیہ السلام غبراو شو چې الله ما نه تپوسونه کړي او الله تپوسونه کړي جوابات غواړي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای جوای جبرائیل علیہ السلام وتعارض کی الله پاک فرمای چې خالق ته ک الله دی وای نه زجر ته خالق کې دی شم خالق خو الله دی وای ښا مالک ته ک الله دی وای مالک خو الله دی زه خو د الله بنده يم د الله رسول یم وای ښا بخون کې ته ک الله دی وای الله دی زه خو خلکو ته عفو درگذر نشم کولی زه خو د چا مغفرت او بخنه نشم کولی وای ښا بیا وورا کم نوجوان چې تعالی راغلو او تا سفیله ورکو د خپل در نه دی او شړو وورا الله را لګلم چې ما دا غ نوجوان توبه قبول کړه الله را لګلم چې ما دا غ نوجوان خو هغه الله طرف ته خوراشي هغه الله طرف ته خوراشي دې ته د جمعه دروازه سنټر جیل ښکاری دې ته قران راخستل د زما محترمو د اورس کروټي په لاس کې راخستل دومره وته مشکل شي ها دا کامیابی غواړي دا سکون غواړي رونو را واپس شي د خپل علماو سره مینه وکي محبت وکي د کوم خلکو کورونه وران شوي دي الحمدلله د دې علماو په کردار د دې علماو په برکت باندې هغه